ننګرهار کې په لومړي ځل د زونه او د هیواد په کچه شپږم د ساري او نورو ناروغیو د تشخیص لابراتوار جوړیږي. د عامې روغتیا وزارت مسؤلین وایي د دغه لابراتوار جوړیدو سره به د ناروغیو تشخیص په برخه کې د ناروغانو ستونزې هوارې شي. دوی وایي په دې لابراتوار کې به په وړیا ډول د پی سی آر، نری رنځ یا تبرکلوز، کلچر، تور زیړی او نورو ساري ناروغیو تشخیص کیږي. په دې لابراتوار کې چونکه دا ریفرنس لابراتوار دی، ریفرنس لابراتوار معنا دا ده چې هغه ضروري مهم معاینات چې د نور ولایتو سره مربوط ته ننګرهار نږدې ولایتونه لکه کونړ سو، لغمان سو، نورستان سو نه، د دې سبا ټول هغه معاینات چې هغه نسی کول هغه بدل تر ازل تبه کیږي. په دې کې د ټول مهم معاینات د پی سی آر معاینات دي. دغه رقم نور پیشرفته معاینات اوس موږ شروع کړی دي، هغه کې میزل، مامس، روبیلا، کولرا، دا ټول پکې راځي چې دا مخکې دلته نه کېدل، دا به کابل ته یا به پاکستان ته بتلل. چې دغه لګښت چې دی انډیفی ورکوي او شپږ میاشتو په موده کې د تکوینیږي او لګښت دی یو یوش میلیونه، په دې باندې د دې لګښت دی او د دې دپاره طبي وسایل وي نه لکه ډالر خوشا کې وي دي طبي وسایل راوړل کېږي او دلته به د ولس ضرورتونه پکې پوره کېږي. د ننګرهار مرستیال والی وایي د دې تشخیصي مرکز جوړېدو سره به ګاونډي هیوادونو ته د ناروغانو تګ کم او په کور دننه به یې د بېلابېلو ناروغیو تشخیص او درملنه شونې شي. یقیني دا یو ډېره لویه لاسته راوړنه ده. نو انشاءالله د دغه لابراتوار په جوړېدو سره به زموږ د هیوادوالو د مشکلات ټول راکم شي، مصارف پم راکم شي او د دغه ویزی او د وختو را وختو او د مشکلاتو د دې ټول نه بخلاص شي. بل خوا په دغه پروژه کې پر کار بخت کاریګر خوشاله دي چې په کور دننه ورته کاری زمينه برابر شوي. او ډیر زیات خوشاله يم چې په دغه پروژه کې زته کار زمينه ماته برابر شوي او زه کار دلته کوم. چې دا دغه څه کارونه په افغانستان کې چې افتداګانې وشي نو موږ ته به دا زمينه نه برابرېږي چې یا خارج ته یا ایران ته یا ترکیه ته مثال یا پاکستان ته هغه وکړو اراده وکړو چې لاړ شو. د دې لابراتوار د جوړېدو د چارو د پیل په مراسمو کې له کابل څخه د عامې روغتیا وزارت راغلي پلاوي او د ننګرهار ولایت د بېلابېلو ادارو رئیسانو هم ګډون کړی و.